بسم الله الرحمن الرحیم لکونا کروڑونا درودونا سلامونا زمنگ پاکا زمنگ دزل سر حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دای پہلو عیال باندے دوستانو بین الاقوامی ٹماٹر مارکیٹ اسلام آباد کے ہر کلے وایو نن دا دوشتم نومبر دو درا سلی رشتم کال دا پارا پا انٹرنیشنل منڈے کے دا افغانستان سوٹ ریلے ٹماٹرو دا ایران سوٹ ریلے ٹماٹرو دا دین علاوہ دا پاکستان دا مغربی علاقو یعنی د سواد دیر تالاش شموزے او دے سرا سرا دا مومن دے جنسے سمر ٹماٹرو سنگ سنگ خرچو نو دا معلومات مونږ تاسو سره نن شیئر کوو که داسې معلومات ستاسو روزانه خوښي چې فروټ او سبزی د پاکستان د کومو کومو علاقو نه راځي څومره راځي د افغانستان نه څومره راځي یا د مختلفو ملکونو نه او څنګه څنګه خرڅیږي کله به ارزانیږي کله ارزان وي کله ګران وي دا ښه معلومات دي انشاءالله د دې دپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لازمن شیئر کړئ چې ستاسو د وجې نه په زرګونو خلکو ته زمونږ آواز ورسي خصوصا د افغانستان رونه زه چې بسم الله کو په بین الاقوامي ټماټر مارکیټ اسلام آباد کې نن درې ټریلې ټماټر د امارت اسلامي افغانستان او د دې نه علاوه یو ټریلې ټماټر کوم چې دا بالکل تاسو تخکاری دا د ایران نو دا دی د ایران ټماټر او تقریبا اته کلو وزن دی پکې بیگا هډیر زیات شنو نن بیا ملک برابر دی او ټماټر سات په سات لکه خولې کیږي کنه غیته اندازه لګی چې وای په ست طریقه ټماټر مونګولي کوجه په پاکستان کې هغه اورسی پټیم باندې او خولې خرشي نو تقریبا سو پنځلس او شپاړس سو روپو کې دا خرچ شوي دي او کیدی شر دینه لاندې پکې ډېر لاټونه خرڅي لامدم آمد کمزورې البته تقریبا سو پنځلس پنځلس نیم او شپاړس داسې خوشان ریټونو کې د ایران دا جالې خرڅې شوي دي کوم چې یو ټریلا ټماټرو حداری د سوات وړ جالې تقریبا سو نه کیلو وزن په دې کې موجود وي او چې وی تلې نو لس کیلو خېجو خو چې جالې مالې تلې لري کین دغه تقریبا نه په کم نه کیلو وزن په دې کې راځي او د دې نن عام ریټونو تقریبا یو لس دو لس خټه ماټر پکې دیار لس او ډیر خټه ماټر پکې سور لس سو روپو ته هم رسیدلې دي او یو نیم لاټ پکې ردی نه بر هم تلې دي خو البته یو لس دو لس عام کورو د سوات د میدانی علاقو دا وړه خولې شان جالې ده دیر تالاش زمونږ بین الاقوامی منډه کې دیر تالاش ډیر خولې ټماټر را لیږي او ډیر زبردست وزن را لیږي ټماټر تاسو کته شه دا وګوره ماشاءالله او تقریبا سو نارمل ریټ کې دا عام خرڅېدل دا وش وی سوا اتی سوا خټه ماټر پکې درې زره درې زره دو سوا درې زره درې سو روپو ته رسیدلې دي البته دا وی سوا اتی سوا د دې ټماټرو عام ریټو وزن هم ډیر مزیدار دی د دیر تالاش د مختلفو علاقو ټماټر دي ماشاءالله مومند ایجنسی ډیر مزیدار ټماټر نن سبا مومند ایجنسی را لیږي دا وګورئ ماشاءالله موږ سره خپل دکان کې تقریبا سو درې زو نوالې درې زرو درې سو روپو پورې خرڅو او دا کیدی شي چې په نورو دکانونو کې د دې نه هم ګران خرڅ شوي لکه څلور زرو روپو ته رسیدلي یا درې نیم زرو روپو ته عام رسیدلي خو عام ریټ یو تقریبا سو نو دک درې زره دوه سوه یو خبر راته خاص دا وکم لکه که د دیر تالاش ټماټري یا د شموزو ټماټري یا د باجوړ ټماټري باجوړ مومند ایجنسی چې ورته موږ وایو پنډیالې وغیرہ دا سه علاقې دي نو او دا داسې وزن سره راغلي لکه چې دا دی وخت تاسو تخکاری او داسې جالیم وي نو د دې خوشا ریټونو کې دونه خاص پرخ نی اوم دک وی سو اتی سو عام ریټونو اوم دغه شان دو درې سو روپے سلور سو روپے خټه ماټر د مارکیټ نه بره خرڅیږي ماشاءالله بھائی دوستو یہ دا د تنګی ټماټر دی دوستانو دا ګوره ډیر مزیدار ټماټر دی یار زار یان دیته ما چې عام خلک په دې کې فرق نشي کولې دیر تالاش تنګی شموزه نو نن سبا د تنګی ټماټر ډیر مانګ دی دا ګوره بالکل بے داغا صفا ډیر خولی تنگی د چارسدی سره خوا کې سو کوئی د مردان سره خوا کې سو چارسدی سره البته د چارسدی په منس باندې تنگی گاڑی دی او دا ټماټر نن عام خرڅېدل ویش اتیش خو خټه ټماټر چې دی کنه تاسو موږ بار بار وای خټه ټماټر ګران دی نو درې زره درې سوه درې زره سلور سوه درې نیم زر روپو پورې نن د تنگی ټماټر هم تری رقم چې ماشاءالله ډیر خولی او ډیر های ریټ دی خولی ریټ دی انشاءالله زمیدار په دې مطمئن دی الله دې لاک لاک شکر ادا کړي اس امکان نو چې دا ریټ به دونه بر رسیدو او دام نه الله تعالی برکړي دي د کابل ټماټر مغه شان راځي ایران هم راځي باوجود د دې چې الله کلی عزت ورکړي نو ټماټر ګران دي ماشاءالله نو شکریا د الله ډېر ډېر ادا کوي د الله تاسو ته چانس دی بالکل عمده کشن ټماټر چې دادی اوس کول داغه طرف نه راتو شم نه دي د برد شموزې جوړې کم خدا شموزې نه لري تنګي دي د شموزو هم دسه ټماټر دونه خو پاک نه دي البته دا ډېر مزیدار دي اغم د دک ریټونو باندې خرشوي دي او ویش اتیش عامو خو ټماټر پکې درې زره دوه سوه درې زره درې سوه درې زره سلور سوه داغه ریټونو چې ما په خپل غوګونو اورېدل د دې نه علاوه که په دې نه دوه درې سوه روپۍ برتلي نو کېدی شي په ډېرو دوکانونو کې برتلي داغې نه خبر نه یم تلې وای ځکه چې
دا دی وخت تاسو کوم لاټ وینې کچر تر دینه تاسو داسې غټه سیمپل را غونډه کې کنه او بیا له لګوینو دا غي بیا ډیر های ریټ یو 350 روپے اغي برزی نو دا خوشه د تنګي او د شموزو ریټونو دا دوه مرته یو دی د کوی تر دې ټماټر خوشه یو شان ملاویږي په شکل صورت دوستانو یو نو وشي درته هم یقین مم ناراضي دا وګوره ها دا موږ زمیدار خوشحالي کې چې کابل به ختمېدو نه به نه کابل بیا نه وشوي دی تاسو یقین راځي چې دا کابل نه آو شيخ خالد